السلام علیکم او ستړي مشي زم سیر خان زما په دې سیرچ را کوم تصویران لګېدلي دي دا سجاد خان چې د تالاش سره تعلق ساتي او د ټی ایم ای تیمرګر سی او پرایویټ ورکر دی چې له دریو کالو راسي د ټی ایم ای تیمرګر سره کار کوي. دا یو غریب ماشوم دی، د یو غریب خاندان سره تعلق ساتي، خو ډیر یو محنتي یو مخلص او په دې لګۍ سره خپل ډیوټي چې کوم ده دا سرته رسوي. زمونږ په دې ځای کې چې څونه د تیمرګرې انتظامیه ده د ټی ایم ای دا غونه زمونږ دا یو مطالبه ده چې د دې ماشوم مستقبل جوړول دي. دې ماشوم مستقبل جوړ کړي او دې دا جاب چې کوم دی دا تاسو د پرایویټ نه راواخلی او دا ګورنمنټ کوي. نو بله دا په تالاش کې به یو هو ریګولر چې کوم دی نو د سپایي هول چې کوم دی دا ټی ایم ای دا به برقرار پاتې شي. او بله دا خبره ده چې د دې ماشوم به مستقبل جوړ شي، د دې به ژوند بل په تالاش کې چې څونه هم وزداران خلک دي چې په دې خبره کې وس لري او هغه دا کولی شي. نو مهرباني وکړئ له دې ماشوم څخه خپله منډه تړه وکړئ او دې ماشوم دا جاب چې کوم دی نو دا ګورنمنټ کوي، د دې پرایویټ جاب چې کوم دی دا په ګورنمنټ باندې بدل کوي. نو دا به ډېره بهتر خبره وي. دا یو نو چرته چې خاط خوشاله بد اوسېږم په خپلو دعاګانو کې ساتئ. د لوی الله پامان.